السلام علیکم دوستانو، تاسو یو نوی ولاګ کې یو ځل بیا هم ښه راغلاست وایم. هیله ده چې تاسو ټول به روغ او جوړ یاست او ژوند به مو هم په خیر روان وي. مونږ هم الحمدلله ټول ښه یو. زما مشر زوی د خیر 11 کلن شو، نو مونږ هم وغوښتل چې په دې بهانه د کلیزه ولمانځو ترڅو خوشحاله شي. نو په دې ولاګ کې به تاسو سره د دې کلیزې مکمل جریان او د ځینو خوړو ریسیپیانې هم درسره شریکې کړم ترڅو تاسو وکولی شئ په ورته مراسمو کې ترې ګټه پورته کړئ او مراسمو لکه څنګه چې ګورئ همداسې رنګین او په زړه پورې ترتیب کړئ. که چیرې تاسو زما ولاګونه تعقیبوئ، تاسو به خبر یاست چې په داسې ورځو کې د ځینې خواړه یو یا 2 ورځې مخکې جوړوم ترڅو کارونه راته کم او ذهن مې آرامه اوسي. نو په همدې موخه مې شامي کباب یو څو ورځې مخکې تیار جوړ کړی چې وروسته وخت پرې بې ځایه مصرف نشي. د شامي کباب یا لوله کباب جوړولو دپاره مې یو دیګ بخار کې 1.5 کیلو غوښه، 3 دانې پیاز، 3 دانې کچالو، 1 پیاله غټ دال، اوږه مالګه، لږ سره مرچک او 2 پیالې اوبه مې واچولې. د بخار سر مې بند کړ، غوښې ته مې بخار ورکړ چې نرمه شي. غوښه چې نرمه شوه بیا مې دیګ نه وویستل او یو برقي مکسر کې مې مکس کړ چې بیخي میده شي. بیا مې دا ټول په یو کاسه کې واچول. په سر مې ورته تازه دانیا، 1 دانه هګۍ، 1 وړه قاشقه زیره، 2 قاشقې وچه دانیا، مالګه، سره مرچک، دانه‌دار سره مرچک او 3 غټې قاشقې اوړه مې هم پکې واچول او ښه مې سره ګډ کړل. بیا مې بله کاسه کې لږې اوبه واچولې ترڅو بیا لاسونه ورسره لږې خیشته کړم او کبابونه جوړ کړم. کبابونه مې لکه څنګه چې ویډیو کې ګورئ دغسې جوړ کړل. لاسونه چې یا خیشته شي او یا هم لږ غوړ شي بیا کبابونه ښه او په اسانه جوړیږي. کبابونه چې جوړ شول بیا مې په یو تخته باندې کېښودل او بیا مې یخدان کې کېښودل چې کلک شي. چې کله کلک شول بیا مې یخدان نه وایستل او دغه پلاستیک چې مخصوصا یخدان دپاره وي دې کې مې واچول او دوباره مې یخدان کې کېښودل او د کلیزې په ورځ به بیا نیم ساعت مخکې له یخدانه وباسم او بیا به یې غوړیو کې سره کړم. بل ما پلان کړی و چې شورنخود هم جوړ کړم نو د هغې دپاره مې څو رقمه چکنیګانې تیار جوړې کړلې ځکه چې که چکني مخکې نه جوړه شي نو بیا خوند یې ښه راځي نسبت د دې نه چې په هماغه ورځ جوړ شي. او دا چې شورنخود په سر چکنیګانې 2 رنګه ښه ښکاري نو ما هم سره چکني او شنه چکني جوړه کړله. د سرې چکني دپاره مې اوږده دولمه مرچ، رومیان، هوږه، لږه تازه دانیا او شنه مرچک میده کړل او بیا مې دا ټول په یو مکسر کې واچول. په سر مې ورته نیم دانه لیمو، 1 څو دانې د سرکې والا مرچک هم واچول چې دې سره ښه خوند وباسي. سپینه سرکه او مالګه مې هم واچوله. بیا مې مکسر سر بند کړ او دا ټول مواد مې ښه مکس کړل. چکني چې تیاره شوه بیا مې په یو ایر ټایټ مرتبان کې واچوله، یو څنګ ته مې کېښودله. دې نه بعد مې بیا شنه چکني هم جوړه کړله. د دې دپاره مې یو مکسر کې شین دولمه مرچ، سرکې والا مرچک، هوږه، تازه دانیا، سرکه، مالګه مې هم واچوله او مکس مې کړه. دا چې دا ټول مواد وچ دي او صحیح نه مکس کېږي نو بیا مې پکې 2 غټې قاشقې په اندازه اوبه هم واچولې او دوباره مې بیا مکس کړ چې بیا ډېر په اسانۍ سره مکس شول. دا مې بیا یو کاسې ته واړول، نیمه دانه لیمو مې هم پکې وزبېښلو، ښه مې سره ګډ کړ. بیا مې دا هم یو مرتبان کې واچول. د شورنخود په سر زما د دانه‌دار سره مرچکو او سره مرچکو پوډر مخلوط ډېر خوښیږي نو هغه مې هم تیار جوړ کړ چې په یو کاسه کې مې 1.5 قاشقه دانه‌دار سره مرچک، 2 غټې قاشقې سره مرچکو پوډر او 2 قاشقې په اندازه سپینه سرکه واچوله، سره ګډ مې کړ. دې سره شورنخود ډېر ښه او یو خاص خوند وباسي. نو دا ټول چکنیګانې چې تیارې شوې دا مې بیا یخچال کې کېښودلې. یو ورځ مخکې د کلیزې نه مې بیا د سالګرې کیک هم تیار کړ چې اول مې کریم ورته جوړ کړ. کریم دپاره مې اول 500 ګرام پیروی په یو کاسه کې واچولو، بیا مې 6 غټې قاشقې میده بوره هم واچوله او دا دواړه مې سره مکس کړل. بیا مې پکې د کریم پوډر یا هم کریم سټیبلایزر نه هم 2 پاکټه پکې واچول او د 1 غټې قاشقې په اندازه ونیلا اکستراکټ مې هم پکې واچوله. دا مې بیا ښه سره ګډ کړل.
دا چې دا کریم مې د کیک مینځ لپاره جوړولو نو دغه پوډر مې چې پیراډایز کریم په نوم یادیږي او دا مې د ونیلې په خوند کې اخیستی و نو دا مې هم پکې یو پاکټ واچولو او دوباره مې میکس کړ چې کریم ټینګ شي. کریم چې جوړ شو دا مې بیا په یو پایپینګ بیگ کې واچولو او یخچال کې مې کېښودلو چې یخ پاتې شي. بیا مې د بورې شربت جوړ کړ چې د کیک په سر یې ووهم تر څو کیک لږ نرم شي. بیا مې شروع وکړه چې کیک آماده کړم. دا ځل مې کیک ورته تیار اخیستی و ځکه چې وخت راسره ډېر نه و نو دا کیک مې ورته تیار همداسې جوړ او ټوټه شوي سوپر مارکیټ نه واخیستلو. ځینې بیا یوه ټوټه جدا کړله او په د کیک رنګ کې مې ځای په ځای کړه. د کیک په سر مې بیا د بورې شربت واچولو ورپسې مې بیا کریم پرې ووهلو او هوار مې کړ. د کریم په سر مې بیا ټوټه شوي توت زمیني واچول. دا چې زوی مې کیک مینځ کې توت زمیني غوښتلو نو په همدې وجه مې د هغې په فرمایش همداسې جوړ کړ. بیا مې هماغسې اول کیک بیا کریم بیا توت زمیني او بیا دوباره هماغه مرحلې مې عملي کولې تر څو 4 قطاره مې جوړ کړ. د کیک 4 قطاره مې چې جوړ کړ بیا مې یخچال کې کېښودل او بیا مې د پیروي کریم ورته جوړ کړ چې د کیک دپاره مې 3 رقمه کریم جوړ کړ. د مینځ دپاره د ونیلې والا کریم بیا د پیروي او بیا اخر کې د کوچو کریم. د پیروي کریم دپاره مې په یو کاسه کې پیروي او میده بوره واچوله او سره مکس مې کړ. بیا مې د کریم کې هم یو پاکټ کریم سټیبلایزر واچولو ورپسې مې بیا د مسکپون کریم نه 2 غټې قاشقې په اندازه پکې واچولې او بیا مې دوباره سره مکس کړ چې کریم ټینګ شي. بیا مې کیک دوباره یخچال نه راوویستله او هر طرف نه مې ورته کریم ووهلو. بیا مې ورته د کوچو کریم جوړ کړ چې دا کریم لږ حوصلې ته اړتیا لري او مخکې له دې چې کوچ د کریم دپاره وکارول شي دا ډېر مهم دی چې کوچ باید په روم ټمپریچر کې یعنې د کوټې په حرارت کې وي. نو ما هم 2 دانې کوچ چې هر یو 250 ګرامه کېږي دا مې په یو کاسه کې واچول او تقریبا 20 دقیقو پورې مې همداسې مکس کړل چې دا ډېره مهمه مرحله ده. ورپسې مې بیا تقریبا 1 پیاله میده بوره هم پکې واچوله. البته دا مې ښه صحیح چاڼ کړ او بیا مې پکې واچوله تر څو هیڅ نغوټې پکې نه وي او کریم هم خویه راشي. دا چې د کوچو بوی پکې پاتې نشي نو لږ د ونیلا اکسټراکټ نه مې هم پکې واچولو. دا مې بیا دوباره 10 دقیقو دپاره مکس کړ. د کوچو کریم سره کې ښه خویه راسي. د دې جوړول هم بیخي اسانه دی او ډېر موادو ته هم پکې ضرورت نه وي ولې د دې جوړول لږ حوصلې ته اړتیا لري. ولې کریمونو کې بیا زما د پیروي کریم ډېر خوښیږي ځکه هماغه ډېر هم جوړوم. دا بیخي کم جوړوم بلکې دا به اول ځل چې تاسو زما په ویډیو کې د کوچو کریم لیدلی وي. ولې د دې ښه والی دا وي چې دې سره بیا کیک ښه خویه راځي. د کوچو کریم چې جوړ شو دا مې بیا د کیک په سر ووهل او ښه مې پرې هوار کړ. دا چې زما د زوی فوټبال ډېر خوښیږي نو ما هم د کلیزې تیم همدا ایښی و. نو دا کیک مې هم غوښته چې په همدا ډیزاین کې جوړ کړم نو کیک مې ورته همداسې ساده سپین جوړ کړ او باقي ډیکوریشن سامان مې ورته امیزون نه راغوښتی و چې پرې کېږدم نو د فوټبال په تیم کې به جوړ شي. لاندې مې ورته لږ ډیزاین جوړ کړ دا مې بیا یخچال کې کېښودلو. نور نو د دې کیک کار بیخي خلاص و فقط ډیکوریشن یې پاتې و. دا چې یخچال کې ډېر ځای نه و نو ډیکوریشن مې پرېښوده چې هماغه ورځ پرې کېږدم. دا چې 1 هفته مخکې زما د کشر خورکۍ سالګرا هم وه نو ما وغوښتل چې هغه هم سرپرایز کړم. دا خورکۍ مې موږ ټولو خویندو ورونو کې کشره ده. موږ ته ډېره ګرانه هم ده او ډېر نازو هم. نو هغې ته مې هم یو دانه وړوکی کیک جوړ کړ. د دې کیک جوړولو دپاره مې یو ټوټه کیک واخیسته. د دې په سر مې اول د بورې شربت واچولو بیا مې پرې د ونیلې کریم نه ووهلو ولې دا مې بغیر د میوې جوړ کړ. باقي سټپس یې هماغسې دی لکه بل کیک مې چې جوړ کړی و. بیا مې د دې کیک 4 خواو ته د پیروي کریم ووهلو ښه صحیح مې پکې پټ کړ او سر کې مې ورته د کوچو کریم نه دغسې ګلونه جوړ کړل. کریم کې مې لږ سور رنګ هم واچولو تر څو 2 رنګه شي او دا چې ما دا کیک خاپیرک سره ډیزاین کول او هغه هم 2 رنګه و نو کریم سره ښه صحیح میچ کولو. کیک مې چې لکه څنګه چې تاسو ګورئ دغسې ډیزاین کړ دا مې بیا یخچال کې کېښودلو. دوستانو زه د کیک ډیزاینولو کې ډېره تکړه نه یم ولې خپل وسه پورې کوشش مې وکړه چې یو ښایسته کیک ورته ډیزاین کړم او ډېر مې خوښیږي هم چې هر ځل نوې نوې ډیزاینونه زده کړم.
نو تاسو هم کومنټ کې راته ولیکئ چې دا کیک مې څنګه جوړ کړی و. ورپسې نو لاړم چې پوکڼۍ ټول آماده کړم چې ماشومانو پوکڼۍ تیار پرڅولې وې او ما فقط سره وتړلې او په سټینډ کې مې بندې کړلې. دا وړه کارونه ټول نه ډېر وخت نیسي. ما وایي چې په وخت خلاص وي نو په سبا به نورو کارونو ته وخت ولرم، ځکه چې دا څومره اسانه ښکاري، جوړول دومره اسانه هم نه دی او کافي وخت ته اړتیا لري. بلاخره دا مې په دغسې جوړ کړ. بیا دوباره لاړم چې خواږه جوړ کړم. خواږو کې مې د لوټوس او ژیوتو کپس جوړ کړل. نو هغې دپاره مې اول کریم ورته جوړ کړ. د کریم جوړولو دپاره مې اول میده بوره، پیروی او ونیلا اکسټراکټ په یو لوښي کې واچول او مکس مې کړ. ورپسې بیا د تازه پنیر یعنی کریم چیز نه پکې واچولو او دوباره مې مکس کړلو چې لږ ټینګ شي. بیا مې دې کې د مسکپون کریم نه 2 قاشقې واچولې چې دې سره د کریم مزه لا خوندوره راځي. کریم چې تقریبا جوړ شو دا مې بیا 2 ځایه تقسیم کړل چې په یو کې مې لوټوس کریم واچول او لږ مې ورسره مکس کړ چې لوټوس کریم ورسره ګډ شي. او په بل کې مې بیا هیزل نټ کریم نه واچولو او دغه میده شوي نټس یا مغزیات چې ورته هیزل نټ وایي دې نه مې هم پکې واچولو. دا مې هم لږ مکس کړ چې دا هم ورسره ګډ شي. بیا مې دا دواړه په یو پایپینګ بیگ یا پلاستیک کې واچول. دا چې کیک نه 2 ټوټې پاتې وې نو ما وی چې همدې نه استفاده وکړم. نو دا کیک مې دغه ګلاسونو په اندازه ټوټه کړلې چې د کلچو پر ځای دا پکې وکارول شي نو ښه نرم راځي. کیک مې چې ټوټه کړی بیا مې په دې ګلاسونو کې اول د کیک ټوټه کېښوده، د دې په سر مې بیا د بورې اوبه واچولې، بیا مې کریم پکې واچولو، بیا مې دوباره پرې یو ټوټه کیک کېښودلو، بیا مې دوباره پرې کریم واچولو. په آخر کې مې بیا هر یو کې یوه دانه دغه چاکلیټ نه چې ژیوتو ورته وایي دې نه کېښودله او څنګ ته مې ورته لږ نور هیزل نټ نه واچولو. نو دا یو رقم جوړ شو. بیا مې د لوټوس والا جوړ کړ چې باقي کارونه یو شی دی، ولې فقط په سر یې ورته نیمه دانه بسکټ او لږه میده شوي بسکټ واچولو. نو دا خوندور او ښایسته کپس آماده شول. دا خواږه نه دا چې ښایسته ښکاري بلکې نن سبا ډېر ټرند کې هم دي. دا چې مې تیار کړ یخچال کې مې کېښودل، نو زه هم لاړم چې ویده شم ځکه چې ناوخته هم و او زه ستړې هم وم او اصلي ورځې یعنې کلیزې ته باید ښه په انرژي وي. نو د دې دپاره بیا ښه صحي خوب هم مهم وي. د کلیزې په ورځ یعنې هفتې په ورځ چې کله د خوبه پاڅېدم اول وریژې مې خیشتې کړلې تر څو پخولو وخته پورې پستې شي. بیا مې د شورنخودو دپاره نخود په دیګ بخار کې واچول او په سر مې ورته اوبه، لږه مالګه او سوډا هم واچول او بیا مې بخار ورکړ چې نرم شي. شورنخود بغیر د کچالو نه اصلا خوند نه کوي، نو همدې دپاره مې یو څو دانې کچالان هم جوش کړل. ورپسې بیا تحفې مې هم جوړې کړلې. یوه دانه تحفه مې خورکۍ ته جوړه کړله چې یوه جوړه جامې، بنګړې، یو څه د میک اپ سامان او لږ د خوراک شیان چې خوښیږي. دا مې ټول په یو لوښي کې کېښودل او د یو ډالۍ په شکل مې جوړ کړل. د زوی دپاره مې دغه بوټان اخیستي وو چې دا نایک ایر میکس ډېر خوښیږي او یو دانه بال مې هم ورته د یو ډالۍ په پلاستیک کې واچول. ترڅنګ مې چې وخت پیدا کول نو د کور کارونه مې هم سره راغونډول. یو څه مې یو ورځ مخکې خلاص کړی او یو څه مې په دا ورځ. تر هغې نو نخود هم نرم شوي وو، هغه مې بیا یو بل دیګ ته واړول او یو څنګ ته مې کېښودل چې آخر کارونه یې بیا آخري وخت کې خلاص کړم. بیا مې د وریژو منځ دپاره غوښه هم پخه کړله. په دیګ بخار کې مې غوړي واچول او پرې مې ښودل چې ګرم شي. ورپسې بیا 15 دانې میده شوي پیاز هم پکې ور اضافه کړل. یو څو دقیقو دپاره مې سټر کړل. بیا مې پکې د پسه غوښه هم ور اضافه کړله.
ورپسې بیا مالګه واچوله او دیګ مې لږ وښورولو. بیا مې 3 پلې هوږه، د وریجې مساله، لږ کورکمن مې هم واچولو. 10 دقیقو دپاره مې غوښه همداسې سره کړله. بیا مې پکې 1 پیاله اوبه واچولې، د دیګ بخار سر مې بند کړ او تقریبا 10 دقیقو دپاره مې بخار ورکړ چې غوښه لږه نرمه شي. 10 دقیقې بعد مې د دیګ بخار سر خلاص کړ، منقل مې ورته چالان کړ او همداسې مې پرېښودله چې غوښه نرمه شي او اوبه یې بیخي پکې ورکې شي. او ترڅنګ مې د وریجو د سر دپاره د ګازرو خلال هم سره کړل چې دا ما مخکې تیار میده کړی او یخدان کې مې ایښي وو. په دا ورځ مې یخدان نه ویستل او غوړیو کې مې سره کړل. ګازرې مې چې سرې کړلې او مې ویستلې، بیا مې په هماغه غوړیو کې ممیز هم سره کړل. ورپسې مې د سلاتو 2 مشقابونه هم تیار کړل چې دا یوه ډېره اسانه او ښایسته ډیزاین دی چې ډېر ژر جوړیږي. بیا مې شامی کباب هم یخدان نه ویستل او سره کولو ته مې شروع وکړله. ورپسې بیا د وریجو پخولو ته هم شروع وکړله. اول مې جوش اوبه په یو دیګ کې واچولې، ورپسې بیا مالګه هم پکې واچوله. اوبه چې لږ نور هم جوش شو، بیا مې وریجې هم پکې واچولې او پرې مې ښودلې چې جوش شي او نرمې شي. تر څو چې وریجې نرمېدلې، نو ما هم ماشومانو دپاره د یو چاکلیټو مشقاب هم جوړ کړ. د لوښي څنډو کې مې توت زمیني مېزه 2 ټوټه کړل او کېښودل او منځ کې مې رنګارنګ کاکاو یا چاکلیټ واچول. دې نه بعد مې بیا د تازه میوو یو لوښی هم جوړ کړ چې دا ټول هغه میوې چې را سره کور کې موجود وي هغه مې په یو لوښي کې په دغه رقم چې ویډیو کې ګورئ دغسې اماده کړ. لکه څنګه مې چې مخکې بلاګونو کې هم یادونه کړې وه چې موږ فیصله کړې چې کله مبارکیانې یا همداسې نور مراسم وي نو د خوږو پر ځای یو دانه د خوراک شی ځان سره وړو. نو دلته هم ټولو ځان سره یو څه ناست راوړي وو. نو ماته ویلي چې ډېر څه جوړ نه کړم چې دوی ټول نه دلته یوه ځانګړې مننه کوم چې داسې خوندور خواړه یې تیار کړي او ځانونو سره یې راوړي وو. وریجې چې جوش وې اول مې چاڼ کړ، بیا مې نیم دوباره په دیګ کې واچولې، په سر مې غوښه او قورمه هم پکې واچوله، بیا مې دوباره پرې وریجې واچولې، د وریجو مساله مې هم پرې واچولو او بیا مې په دم کې ښودلې. د هر څه چې نورو مېلمنو ځان سره راوړي وو دا مې هم د 2 مشقابونو کې تقسیم کړل تر څو د دسترخوان دواړو خواو کې ټولو ته په اسانه ورسیږي. شامی کباب مې چې ټول سره شول او چپس مې هم سره کړل، بیا مې هغه هم لوښو کې جوړ کړل. د لوښي منځ کې مې چپس واچول، د خوا او خوا ته مې د شامی کباب کېښودل، په سر مې ورته 2 ټوټې لیمو او شنه مرچک او لږ سبزیجاتو سره مې ډیکور کړ. نور مېلمانه هم آهسته آهسته را رسېدل او هر څه هم تیار شول. نو ورو ورو مې آخري کارونه هم خلاص کړ. بیا مې د شورنخودو آخري مرحله هم خلاصه کړله چې دوباره مې لږ ګرم کړ، لږ کارنفلاور مې اوبه کړ، دا مې هم پکې واچولو، لږ مې نور جوش کړ، بیا مې په لوښو کې وویستل.
ورپسې مې چې کچالو جوش کړی و هغه مې هم میده میده کړ او په سر مې واچولو. بیا مې چکنیګانې هم په سر واچولې. دا چې په دا ورځ هوا هم ګرمه وه نو جوسونه مې هم په جګ کې واچول. په سر مې ښه سلیمانه یخ هم واچولو چې اوبه لږ یخې وي او چکني مې هم په لوښو کې واچول. مورجانې مې راته منتو جوړ کړی و. ولې د دې دپاره چې منتو یخ شي نو خوند نه کوي. فقط پخول یې زموږ په کور کې وکړل. باقي قورمه او مستې او ټول شیان یې ځان سره راوړي وو. ما ورېندارې مې بیا زر منتو هم په لوښو کې کېښودل. قورمه او مستې او هر څه مو پرې واچولو. صحیح آماده مو کړم. بیا نو وریجې مو هم داش نه وویستلې. ښه مو سره ګډې کړلې او بیا مو په لوښو کې وویستلې. البته په دې اخري کارونو او هر څه منظم کولو کې مې خورجانې او ورېندارې هم راسره مرسته وکړله. بیا مو دسترخوان هوار کړ. هر څه مو پرې کېښودل. دلته یو ځل بیا هم ټوله مننه چې دومره ځانونه یې په عذاب کړي او تاسې هم لیدلی شئ چې دسترخوان باندې اصلا ځای نوره نه وه پاتې او هر څه ډېر خوندور هم راغلي وو. ډوډۍ مو چې سره نوشجان که بیا ما او خورجانې مې زر کیک هم آماده کړ چې ډیکوریشن مو د شپې پرې نه و ایښې ځکه چې یخچال کې نه ځایېدلو. نو اوس مو بیا پرې زر کېښودل او ډیکوریشن مو ورته برابر کړ. بیا مو کیک هم مات کړ چې د ماشومانو ډېر ساعت تیر شو. ورپسې نو لکه څنګه مې چې مخکې هم ویلي وو چې خورکۍ ته مې سرپرایز کلیزه ترتیب کړې وه. نو هغه مو هم سرپرایز کړله چې اصلا توقع یې نه وه کړې چې په دا ورځ به هغې ته هم سالګرده ولمانځو. نو ډېره خوشحاله شوه او خوند یې هم ورکړ. په آخر کې مې بیا زوی خپل ملګرو سره یو ځای خپل ډالۍ خلاصې کړلې او دې سره زموږ د کلیزې ورځ او دا ولاګ پای ته ورسېدو. دوستانو دا وه زما د زوی د سالګرې ولاګ. هیله ده چې خوښه شوې مو وي. که مو خوښه شوې وي لایک کړئ، خپلو ملګرو سره یې شریک کړئ او که زما چینل مو لا سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب هم کړئ.